ویڈیو شروع دا وقت میرا کہ بہار پر ذائقے موجود ہیں سابقہ سینیٹر اور وزیر اعلیٰ بلوچستان مشیر میڈم ستارہ ایاز موجود تھا جس طرح پاپا ملکی اور سیاسی حالات میں خبر کروں کہ بلدیتی الیکشن نہ روان دے داغی بارہ کے نہ سوائی تاکہ کم این پی ددئی ملکوں نہ شوقا دی اور کئی داغی بارہ کے سوائی نہ دئی منصر ہو ستارہ ایاز جی بھی موجود رہا لمبے سال جی تمنگ ڈالے کہ حکومت اور الیکشن کمیشن بلدیتی الیکشن اعلان کا 8 ستمبر مانگی نو تاسو به څه پوزیشن یې بالکل جی دے الیکشن کے بقا حصہ اخلو اور بس صوابہ کے بخبر کینڈیڈیٹس بہت رہو اور ان شاء اللہ الیکشن بکو نہ نو چا سر ایڈجسٹمنٹ کو اتحاد میں کوئی سب پوزی اور نہیں میم چیز سر اتلا مانو تو صاحب لوکل چی کم لگا دی پاٹیانی دی کم لگا دی بالکل منگا سارا اسلام خان سارا نر مقام عمر سر دے چا سر ٹائم خدے والا برازی نو خلق خپل نو پورو بچی مون سر دے چا ایڈجسٹمنٹ کی گی چا سر لگا کو کونو کو با بالکل با کو بور سر دا خو سیاسی لگا دے پورو بچ آغا وقت حالات سے جوڑی گی نو حالات تا با گورو بیا با دارا تو وہ چیز تھا سر سو کم گرزی انو این پی والا شوکاز اور کئی وقت دہارے پر پابئی کی ہر وقت والے شوکاز نو اور کہ اس میں ان نشپگو کسان والے اور کرنے دی بارا کی تاسو آئے اے این پی والا تھا سر ذاتی دشمنی دا یا سبھی کی تھا سر سو کم گرزی نو غیر شوکاز اور کئی بولے جی سر اس اگے پاٹے کی ہم نہ نو سو سوی لینے شما دا پاٹے دن نہ خبر پالے سو اسم لگا نہ ور کول غاڑما کو تاسو پوری چې تاسو وی چې ذاتی نو کم از کم زما خو چا سره ذاتی اسم نشته زما خو غم خادی د عزیزان می دی خپلان می دی ز سیاست کوم خو چا سره ذاتیات نو کوم ولاد نه بس را کی چې مونږ بچا په سیاخ غلط خبرو کو یا به مونږ چا په سی س غا غند سیاست کو خو ز یا اسلام خان مونږ دوړ خو د پټه یې سنې مونږ ته خو کولاو لاري دی مونږ په سیاست هم کو زمون دا رول دی تا خدا سے دے لے کہ چیز مونگا خپل کس دے نو آغا جی مونگا سر گرزی او آغا دا خپل خواخی نا دا خپل مینی نا دا طول مونگا سر گرزی زمون خپل دی نو زا پدی کے کمنٹ پر کول نو پاڑوں کو زادیات بکار نے دی خیلی سو ہے جی صحابہ کم طرف تروانا گا دیر زیاد قتلو نا کی گی صدا سے سب پروگرام پکار دے چی دا دیر زیادہ دیر دا افسوس خبر دا اور دیر زیادہ یو الارمنگ سیچویشن دا دے چی ینگ الکانو جنہ کے دیر زیادہ خودکشی دے جان دے دے پتا دیر زیادہ اور داغی بلا وجوہات تھی وجوہات دا دی چی یو خو بے روزگاری دیر زیادہ دا نو اخری دا پار خام اخازم ہوں گے چی دے نو لائے عمل دے سیاسی جماعتونا اگر پولیٹیکل افیلیشن علاوہ پکار دی چی دا ٹول را جمع شی اور دی سمخنیوے ہو کی سدا سلار ور لرا پیدا کی ذکر چی دا خو زمون را روان نسل بالکل خرابی کی لی گیا دے پیل کس پر کشی جو صحابہ ہی دیر زیاد سویسائیڈل ریٹ دیر غٹ دے نو پکار دی چی دیوانی مونگا سا خبروں کو اور دی وقت کی چیزیں مونگا کم دا ٹول نا غٹ خبر ادا اگر دادا چی تعلیم خوشتے شاید سکولوں نا دیر زیاد تھی کالجوں نا مشتے تربیت نشتے رہی بھائی کہ تعلیم و تربیت تعلیم شتے تربیت نشتے نو دیکھے با تربیت دیر سا ذہنی تربیت پکار دے سائیکو سوشل تھیراپی چے ورتا کم اگر پکار دے زمونگا دے دے کسانو بدی معنی بس ما خاص استاسو دے دغه باندې ټول چې سمره تاسو اوري چې سمره پولیټیکل پارټیانو مشران دي پکار دي چې هغه په دی باندې کې د حکومت ته سدا سه یو لای عمل ورکی چې زمونږه دا ماشومان چې دي زمونږه ماشومان چې دي چې نه کوي دا لکه ذهني تور باندې مونږه د یو خیلار باندې راوړ تاسو دې صوابۍ ضلع نن بیا دوره ده د دې دورې مقصد څه رستا ته زما خو اسم مقصد نہیں زما خو صرف دای چې خپل دا خلک لګوي نه ما ډیر وخت شوی نو چې زه یو ځای راشم بیا بل ځای صوابه په خپل دومره لوی ځای دی چې یو کلی تام زین چې بیا غی کلی تر ازین په هغه باندې کال لګی دی چې دومره وخت په لګی نو زه خو د دې ځای پیدا د دې ځای یم زما خو شل غم خادی هغه ټول کوم لګی یم او نړۍ د سیاسي خلک یو نو ور سره خپل سیاست چې کوم زمونږ سیاسي هلې ځای دی هغه عمر سره کوم کې